السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولایت مقام پاس قاضی تاسو ټولو ته د مننه تسلیم شي او قرارداد شئ، په دې خاطر چې مشران مصروف وو، د دې په خاطر باندې چې دغې ورځې په رابطه باندې موږ او تاسو د افغانستان په تاریخ کې یو زرینه ورځ او موږ پیری وو د مجاهدینو د څوارلس کلو زحمتونو، شهادتونو، مشکلاتو ګاللو، مهاجرتونو پر دې ته باندې زموږ ګلونه شته چې تفصیلي خبرې به وکړو، خو د دې په خاطر چې اسن دغه ورځ دې سلسله تاسو ټولو قدرمندانو وروڼو ته د ویشتمې کلیزې په مناسبت د اسلامي انقلاب د مجاهدینو مبارکي او حتی ټول د افغانستان ملت ته تبریکي او مبارکي وایم. دا چې د دغې ورځې پر دې ته باندې په تاریخ کې زموږ دغه ورځ سخته او د هغې په مناسبت چې موږ او تاسو نن رخصتي لرو او د رخصتۍ په ورځ د دغې ورځې د لمانځل په خاطر دلته په طالب کې راپور شوي وو، تاسو ټولو دا مننه کوو. دا زموږ او ستاسو ټول ایماني اسلامي او وطني وظیفه ده، د دغې وظیفې د مسؤلیت د پوره کولو په خاطر هم په دې تالار کې سره ناست یو. نو د دې په خاطر چې موږ راپور په خپله برخه کې به خپلې خبرې کوي، زه نورې خبرې نه اوږدوم. فقط د ولایت مقام په استازۍ تاسو ټولو قدرمندانو ته تسلیم شي او فراګراف یم، او د دغې ویاړلې ورځې په مناسبت تاسې او د افغانستان ټول ملت ته مبارکي وایم. دا چې نن په دغه تالار کې موږ او تاسې سره راغونډ شوو، دا د یو داسې افتخار ورځ ده چې باید په دغه ورځ باندې د دغه مجاهد کړېدلې، ځورېدلې، دردېدلې مسلمان ولس ښځې او نر د دې د ویاړ او ویاړنې لپاره راوتلي وای. د افغانستان د مجاهدینو قرباني د دنیا د هېڅ زیروح نه پټه نه ده. انسان خو پرېږده زیروح هم په دې کوالی چې په افغانستان کې دغه ځورېدلې او مسلمان ولس څومره قرباني ورکړه. اتلس لکه شهیدان ورکړل، په میلیونونو کونډې او یتیمان په دې کورونو کې پیدا شول، په میلیونونو میندې بورې شوې او په میلیونونو میرمنې کونډې شوې، او په میلیون هاو اولادونه او بچي دا یتیمان شول چې دا اوس په بازارونو کې ګرځي او سوال کوي، د ډوډۍ پیدا کولو لپاره سوال کوي. زموږ مسؤلیت دا و چې د جهاد نه لکه څنګه چې قرباني ورکړې، چې کله د جهاد ورځې شروع کېدلې موږ ډېر کمچي او کوچي وو. تقریبا اووه پنځوسم اته پنځوسم کال کې چې زما یادېږي زه ډېر کمکی وم، خو دا ورځې ټولې اوس زما ګیله سپینه ده. دا ورځې ټولې زموږ په جهاد او په قربانۍ کې تېرې شوې، خو موږ په دې افتخار کوو. دا زموږ افتخار دی، دا زموږ د اولادونو افتخار دی، دا زموږ د راتلونکو نسلونو افتخار دی. موږ نه د دې نه منکرېږو، نه په دې باندې شرمېږو. د هر قوت په مقابل کې مو یو، د هر یرغلګر په مقابل کې مو یو. څوک چې په افغانستان یرغل کوي، د هماغه یرغلګر په مقابل کې دا خبره کوو. څوک چې په افغانستان یرغل وکړي، لکه څنګه چې روسانو او د هغوی کارګرانو مزدورانو شکست وخوړ په افغانستان کې، دغه د دغې مجاهدینو دغلته چې دا ناست دا په کم تعداد کې سپین ږیري مشران معزز چې دا د ډېر قدر او د احترام لایق دي، دا د سرو زرو سره د تړون لایق دي چې دوی قرباني ورکړې، موږ ته یې ازادي راوبخله، زموږ نسلونو ته یې ازادي راوبخله، او زموږ ملک یې د اسلام په رڼا باندې منور کړ. که په افغانستان کې د دې مجاهدینو قرباني نه وای، د دغه کونډو او یتیمانو د آه او فریاد او د خاوندانو قرباني نه وای، د پلرونو قرباني نه وای، نن به په افغانستان کې دا حالت نه و. په افغانستان کې بچا د اسلام آواز نشو کولای، په افغانستان کې بچا د الله اکبر آواز نشو کولای. دا د دغه مجاهدینو د قربانیو نتیجه ده، دا د دغسې اشخاصو د قربانیو نتیجه ده چې ځان یې هم تباه کړ، خپل اولادونه هم تباه کړل، بچي هم تباه کړل. دلته یې هم نه کتل چې یوه ډوډۍ مړې ډوډۍ پیدا کېږي که نه پیدا کېږي، خو قربانۍ ته یې ورتلل او ځانونه یې په شهادت رسول. خو موږ نن او تاسې په سوکاله او ارامه زندګۍ کې چې د ټولو وظایفو نه برخمن دي، د جهاد د هغه قرباني او د هغه ورځې چې د افتخار او ویاړ ورځ ده، دا څوک چې دلته راغلي الله دې اجرونه ورکړي، الله مو خوشحاله لره. د ولایت مقام نه موږ غوښتنه دا ده، د علما کرامو نه موږ غوښتنه دا ده، د نورو مشرانو جهادي قمندانانو چا چې په دې لاره کې قرباني ورکړي، د ټولو ولسونو. تاسې اوس په دې ولس باندې غږ وکړئ چې د جهاد او د
د مقاومت کولو خبره ده د کفر پر خلاف باندې ټول تر سره ودرېږي اوس هم دا خلک دینه ویلي ویلېږي مه تاسو قرباني ورکړې دا د الله تعالی شاهو سره ثبته الله تعالی شاهو فرمایي والذین قتلوا فی سبیل الله فلن يضل اعمالهم چا چې د الله لپاره قرباني ورکړه ځان یې ووژه بل یې ووژه الله به د ده عمل نه ضایع کوي الله سره هغه ثبت دي سیهدیهم ویصلح بالهم زرد چې زه به دوی ته هدایت وکړم د دوی شان او شوکت او حیثیت به یې ورکړم تاسو خو دغه خلک پېژندل دا د جهاد په نامه چې اوازونه کول په کورونو کې هېڅ نه لرل خو الله جل شانه د جهاد له برکته دوی د نړۍ معززترین خلک وګرځول خو چې کله یې بېرته د جهاد د جهاد د قربانیو سره خیانت شروع کړ الله جل شانه ورباندې نور خلک مسلط کړل او دا د الله سنت دی څوک چې د الله د دین سره خیانت کوي الله جل شانه ورباندې نور خلک مسلط کوي او هغه ذلیل او رسوا دی د نړۍ نه وباسي دغه څه چې موږ او تاسو ورباندې ځانونه هم په شهادت رسولي اولادونه هم په شهادت رسولي کورونه مران شوي در په در شوي په داسې حالت کې چې هېڅ نه دي راپاتې دا به بیا د دوی نه هېري او په موږ به تمسخر کوي والسلام علیکم ورحمت الله کورونو کومه قرباني چې دلته ورکړه شوې ده پرته د شکه چې دا قرباني یو هدف پورې دې نتیجه ورکړې ده کمونیزم ړنګ شو شوروي اتحاد په مختلفو جمهوریتونو باندې تقسیم شو ډېرو قومونو ازادي واخیسته او حتی موږ ته هم داسې یو څه په لاس باندې راغله چې هغه وحشت او ظلم او بربریت چې دلته په دې وطن کې روان و د هغې نه دا ولس خلاص شو او نن دا الحمدلله موږ تاسو په ازاده فضا کې اقلا د اسلام نوم اخیستی شو او که فرض کړه دا جهاد هم نه وی شوی دا قرباني نه ده ورکړل شوې نن به موږ ته دغسې په ازادۍ باندې کېناستی هم نه شوی وروڼو مخکې چې تاسو سره کومې خبرې وکړې زه د هغې سره موافق یم هغه جذبه هغه ولوله چې مجاهدینو کې وه هغه نه ده پاتې شوې ډېر داسې کسان ځوانان چې هغه حتی د مجاهدینو بچی هم د شهیدانو اولاد دی او پلرونه یې په همدې جهاد کې په شهادت باندې رسېدلي دي او هم د ځای خواته روان دي په نورو لارو باندې روان دي پکار دا ده چې موږ خپل راتلونکي نسلونو ته د افغانستان دا تاریخ چې دی دا ورته وښیو او هغوی په دې باندې پوهې کړو چې دلته جهاد شوی دی قرباني ورکړل شوې ده د کمونیزم په خلاف باندې د ظلم د استبداد او د وحشت په خلاف باندې او دا د مجاهدینو د قربانۍ په نتیجه کې دا ملک آزاد شوی دی وروسته چې څه شوي دي څو مشکلات او ستونزې پیدا شوي دي دا جدا سوال دی په دا دې کې شک نشته دی چې ملت جهاد کړی دی قرباني محدودو یو څو کسانو رهبرانو یا جهادي قمندانانو نه ده کړې بلکې ټول ولس او ټول ملت په جهاد کې شرکت کړی دی حتی زنانو په کې شرکت کړی دی او باور مې دا دی عقیده مې دا ده چې بالاخره به الله جل شانه د هغه د شهیدانو د قربانیو په نتیجه کې په دې ملک کې به سوچه اسلامي نظام راولي دا جوړه بڑا څه کته کوم چې الحمدلله زما هغه د جهاد هغه سنگر هغه لمر آیا ته یاد شو زګه دا ما بیان زما د خولې نه د تکبیر आवाज بل د صلح خبره کوم د خپل طالبان ورونو باندې هغه کوم چې له خدای به پارا دا ورو وزنا اخر تر کوم کوی که په جنگونو باندې ګټه کیندې شو صدام حسین به ګټه کړې و که په جنگونو باندې ګټه شوې وې قذافی باندې ګټه کړې وې خو دې ورو ته انت راشي یو بی طرف علماو دې قربانۍ ته شله مون تیارو مون دې قربانۍ ته تیارو مون بکینو چې طالب او رس غواړي دستا جنگ د افغانستان د ملت په مقابل کې وي خو دا جنگ ناکام دی که دا جنگ ستاری دی د نورو قوتونو په مقابل کې وي نو هغه سره دې هغه ته دې داغه ځای او داغه هدف معلوم کا نو محترمو دا نن هغه ورځ ده دا د افغانستان د استقلال او د ازادۍ ورځ ده ان شاء الله تعالی موږ په خپل میدونو کې اتحاد قائمو او موږ ته اسلام او قران او سنت دې د وحدت او د اتفاق تعلیم ورکړي او اخر دعوانا الحمدلله د دغه سه ورځو د پاره موږ او تاسو منظم پروګرام لرو دغه تنظیمونه خپل د څه کولای شي چې د فاتر لري مرکزونه لري چې د دغه ورځو د پاره د ننګرهار او د مشرقي د ټولو ولسوالیو کلو نه
هغه مجاهدین چې قرباني ورکړي هغه هغه غانانو چې تکلیفونه لیدلې دي باید دغه ورځ ته راشي او دې خپلو بازماندګانو ته دې بچو ته د دې ورځې هغه اصلي هویت تعریف کړي. ګوره دا داسې نه ده چې دلته موږ راغلي یو چې نن د مجاهدینو د کامیابۍ ورځ اتم د ثور او نن نه اوویشت کاله مخکې مثال د خبرې دلته مجاهدینو قرباني ورکړه خو داسې نه ده. دا ورځ زموږ او تاسې دپاره زموږ او تاسې کورنۍ فامیل او دې ملت دپاره یو سرنوشتارده ورځ ده. اجازه راکړئ تر هر څه دمخه تاسو ته د اسلامي انقلاب د ویشتمې کلیزې مبارکي وایم او له وخت څخه په ګټه اخیستنې غواړم د جهاد برحق مبارزې د لارې ټولو شهیدانو پاکو ارواحو ته د دعا لاسونه پورته کړم. الله جل جلاله دې شهیدانو ته فردوس جنت ورکړي او د شهیدانو ورثو او معلمینو ته د دنیا او آخرت اجر عظیم ورکړي. په افغانستان کې د جهاد او مبارزې غږ په داسې حال کې پورته شو چې کمونستانو یو قانوني نظام د کودتا له لارې چپه کړو او عملاً د ماسته اورېدل د پلیدې مفکورې د خپرولو لپاره کار پیل کړ. په ستر خالق سوګند چې هغه مهال د جهاد اړتیا وه دا بې ضرورته نه دی شوی. که جهاد نه وای شوی دا ټولنه به په فکري لحاظ اسیره او د کمونیزم د فلسفې تر تاثیر او اغېز لاندې وه. موږ د مسلمانانو په توګه مکلف چې دې مفکورې خلاف غږ پورته کړي او د سر و مال قربانۍ ته حاضر شوي وای. همداسې وشول افغان مجاهدینو د الله جل جلاله د رضا دپاره قرباني ورکړه او په تش لاس یې د جهاد سنګر ته ودانګل. کله چې روسانو عملاً زموږ په هېواد نظامي تېری کوي زموږ سنګرونه ورځ تر بلې پیاوړي کېږي او د جهاد مقدس غږ دی هېواد له ګوټ ګوټ څخه پورته کېږي. هماغه چې روسان مات شول او د هغوی په لاس جوړ شوی نظام او حکومت ونړېد دا د ټول مسلمان ملت افتخار دی او دا برای د ټول افغانانو ته مبارک وي. هغه د استفاده کړې وي او د جنایت مرتکب شوي به وي خو زموږ حرکت سپېڅلی و او په دې لاره کې مو ډېر سپېڅلي مجاهدین د ستر خالق په پاکه لاره قربانۍ ته وړاندې کړل. موږ او تاسې د خپلو هغه قهرمانانو شهیدانو لکه شهید آدم خان انجینر صاحب ذبیح الله احمد هجرت زیرک صاحب او شهید مسافر خان او داسې په زرهاو سلهاو نور شهیدان چې د الله جل جلاله رضا پرته یې بل هېڅ مقصد نه درلود او د سر په بدله یې د پاک او سپېڅلي جهاد سنګرونه توده وساتل. که موږ د هغوی قرباني هېره کړو خدای به مو نه بخي او ملت ته به مو غاړه بنده وي. د جهاد هدف دا و چې هېواد کې روسي لغرګر مات شي افغانان خپلواکه شي دلته سوله راشي امن راشي دینی او فرهنګي ارزښتونه وده وکړي او افغانان په خپلواکه فضا کې ژوند وکړي دلته پرمختګ راشي آبادي راشي او سوکالي راشي. نن په افغانستان کې د سولې خبرې روانې دي. نن د نړۍ لوی طاقتونه هم دې نتیجې ته رسېدلي چې نور باید په دې هېواد کې سوله راشي. امریکا چین اوس د افغانستان په مسله کې ټول دخیل هېوادونه سوله غواړي. هغه سوله چې څلوېښت کاله ورته زما او ستا ولس په تمه و هغه سوله چې څلوېښت کاله ورته تږي یو هغه سوله چې مجاهدین یې راتګ ته قرباني ورکړي. نن موږ ټول افغانان دې نتیجې ته رسېدلي یو چې یو د بل خوا کې ودرېږو ماضي هېر کړو د سولې او پخلاینې لپاره کار وکړو. که نن موږ د سولې لپاره قدم وانخیست او دا زرین چانس مو له لاسه ورکړ نو راتلونکي نسلونو ته به سخت ملامته یو او راتلونکي نسلونو ته به موږ جګړه په میراث کې پرېښې او پام وي چې دا ویره هم شته چې خدای مکړه د افغانستان حالات به لا پسې خراب شي او بیا به لاسونه موږ او څه به په لاس نه راځي. زما هیله دا ده چې د سولې په پروسه کې په مجاهدینو اعتماد وشي د دوی له ځواک او نفوس څخه ګټه واخیستل شي د دوی نظریات واورېدل شي د طالبانو سره مخامخ خبرې وشي او په هر قیمت چې وي باید د سولې روانو خبرو مثبته نتیجه راوستلی شي. ملت سوله غواړي
ملت جګړه کرک لري، ملت له جګړې څخه کرک لري. موږ په جګړه کې ډېر څه له لاسه ورکړ. راځئ ټول افغانان په ګډه په حکومت او مخالف لوري غږ وکړو چې اوربند اعلان کړي، د جنگ ماشین ودروي او د پخلاینې دروازې پرانیسي. سوله زموږ اړتیا ده، سوله زموږ ژوند دی او سوله زموږ هیله او ارزو ده. الله جل جلاله دې وکړي د جهاد د سپېڅلو شهیدانو په خاطر په هېواد کې د سولې او امن بیرغ پورته شي. دیو هوسا سوکال او آباد افغانستان په هیله. همدغه د جهاد برکت و چې نن موږ او تاسو دلته ګرځو. همدغه د جهاد برکت و موږ پلرونه د لاسه ورکړي دي، موږ ورونه د لاسه ورکړي دي. زه قسم درته کوم چې د شهید ادم خان د کورنۍ نه دولس کسان په شهادت رسېدلي. ځای به هغه سوځي چې اور پرې بلېږي. خواغه پروردګار باچا دې جهاد ته را جوړ کړی و، دې جهاد ته او جهاد یې وکړه، خس پېتله جهاد یې وکړه ټولو. خو افغانستان پروردګار باچا په دغه ورځ باندې آزاد کړ، د دغه ورځ یې لمانځنه. زه داسې وایم، باچا صاحب دې ټول ناست دي، نومونه به د چا نه اخلم، خو په کال کې یو وارې د هغوی لمانځنه کېږي لکه دغه ورځ چې لمانځنه کېږي. خو د شهید ادم خان نوم څوک نه اخلي، د زید صاحب نوم څوک نه اخلي. دا د ننګرهاریو لږ زره کوي ساوه ده چې د خپل یو سړي همدا اوس موږ ځوانان لرو، همدا اوس موږ داسې پوه خلک لرو چې د خدای په فضل سره د افغانستان خدمت به کوي او افغانستان به د خدای په فضل سره د نیکۍ خاطر راغلي. نو بهتري چې موږ د دغه شهیدانو نوم خو واخلو، لمانځنه یې وکړو، ځکه چې موږ ته یې ډېر خدمت کړی. بل زما دا خبره ده که موږ ته یو کس د دغه ډلې نه پاتېږي او موږ ته سوله راوړي، موږ سوله غوښتونکي یاستو، سوله غواړو، سوله به خدای کوي، زموږ به سوال خدای قبول کړي. د دې مرګ او د دې حالاتو نه به موږ خدای خلاص کړي. که موږ ته 2000 کسان سوله راولي، موږ سوله غواړو، موږ سوله غوښتونکي یاستو. افغانستان ټول سوله غوښتونکی دی، دا خصوصا ننګرهار د ټولو نه سوله غوښتونکی دی. موږ او تاسو بهتري که ځوانان یو که سپین ږیري یو، والله چې یقین دی اوسه زما په همدغه باندې لږ غږ راغی چې دغه د الله اکبر ناره داسې په چیغه باندې ووایي، ځکه چې موږ او تاسو الله ډېر لوی ده او په دغه ناره باندې موږ افغانستان آزاد کړی ده او بیا به یې آزادوو. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. نورم وخت نه نیسم، پالام سپارم. زما عزتمنو وروڼو، علما کرام په یو ټولنه اسلامي کې ځانګړی مقام لري، دوی د رهبرانو حیثیت لري، دوی د پیغمبرانو وارثین دي. د دین علما هغه څیرې دي چې نور ولسونه د هغوی پسې روانه دي او د هغو د ارشاداتو او لارښوونو په رڼا کې د دین او وطن کارونه سموي. ځینې غونډې په کمیت باندې حسابېږي او ځینې غونډې داسې وي چې هغوی کې کیفیت متبر دی. زه فکر کوم چې دغه غونډه د کیفیت په لحاظ درنه ده، ځکه چې دیني علما پکې ناست دي، قومي مشران پکې ناست دي، د مدني ټولنو فعالان او رهنمایان پکې ناست دي او د علم او ادب د فرهنګ استازي پکې ناست دي. نو دا کیفیت قابل د قدر دی او دې ته په درنښت کتل پکار دي. زما عزتمنو وروڼو، که سړی د تاریخ پاڼې واړوي، نو تاریخ په پاڼو کې داسې لیکل شوي دي چې هر ملت، هر هېواد ځان ته ځانګړې ورځې لري، ملي او تاریخي ورځې، چې هغه ورځې هغه ملتونو ته ډېرې درنې وي، د هغې ډېر عزت ساتي او چې کله د تجدید خبره راشي نو هغه په ډېر جوش او هوش سره د هغې لمانځنه کوي. افغان ننګیالی ملت خپل تاریخ لري او د خپل ویاړلي تاریخ په اوږدو کې ډېرې درنې عزت او قدر ورځې لري. موږ د خپل تاریخ په اوږدو کې د اسد اته ویشتمه ورځ یادوو، وایي چې په هغه ورځ د دنیا د یو ډېر لوی زبېښاکر او استعماري قوت چې انګرېزان وو، وایي د هغې په پاچاهۍ کې لمر خاته او لمر لوېده،
افغانانو ته خدای همت او قوت ورکړ او د خپل دیني جذبې په زور او قوت یې همدغسې هلته هم علمای کرام وو او مجاهدین یې رهنمایي کړل، خلک یې غزا ته راووتل، مجاهدین غزا ته راووتل او د انګریزانو هغه لوی قوت چې خلک یې تصور نه کوو هغې ته مات ورکړه او د خپل استقلال اعلان یې وکړ. هغه ورځ خپل درنښت او ارزښت لري. دغسې نن د ثور رقمه ده. دا ورځ هم د افغانانو په تاریخ کې ځانګړی مقام لري، ډېر ستر ارزښت او ډېر پوره درنښت لري. د دې ورځې یوه لویه کارنامه، پیغام، زیری او سوغات دا و چې افغانانو ته د ازادۍ زیری راوړ. په دغه ورځ د دنیا یو بل سوپر طاقت، اوچت طاقت، لوړ طاقت چې هغه روسانو په دې خاوره باندې حمله کړې وه، دا هېواد یې اشغال کړی و، هغه د مجاهدینو په قوت او د الله په فضل او کرم مات شو. مجاهدین کامیابه راننوتل او د اسلامي نظام او اسلامي حکومت بیرغ جوړ شو. که څوک وغواړي که ونه غواړي، دا ورځ درنه ده، دا شانداره ورځ ده، دا داره ورځ ده، دا عزتمنه ورځ ده، دا هغه ورځ ده چې باید په ډېرو ورورو، جذبو، عشق او مینې سره د هغې تجلیل او لمانځنه وشي. دلته ګرځو او الحمدلله مسلمانان یادېږو، کنه شاوخوا مسلمانان دولتونه هم هېر دي. کلم چې د افغانستان تاریخ لیکل شوی دی، هماغه شهیدانو برکت دی، هماغه خلکو برکت دی چې دي. نو زه خپل هم د دغې ورځې دپاره ډېر لیواله وم. او د هغوی پسې د بلې وینا نه منې شي، هیڅوک دې د مجاهدینو شهیدانو پسې بدې وینا نه کوي، او که کوي نو هغه په ایمان کې فرق ده، شاید چې هغه مؤمن نه وي. الله جل جلاله دې د دې ټولو شهداو شهادت په خپله بارګاه کې قبول کړي. آمین پې ووایي.